کښېبږدم یو وخت ستا پر لبانو خوله پرېږده پر رخسار نن د خوارانو خوله بخښه دې وي کښېبږدم یو وخت ستا پر لبانو خوله پرېږده پر رخسار نن د خوارانو خوله ګوره د یار حق یاري کې ونه خورې زاد خان ګوره د یار حق یاري کې ونه خورې بیا به در پسې سي د یارانو خوله ګوره د یار حق یاري کې ونه خورې بیا به در پسې سي د یارانو خوله غزل عرضه اجازه چې ګام پر ګام راته ولاړ دی دا پاگل د چا دی چې ګام پر ګام راته ولاړ دی دا پاگل د چا دی په سپینه ورځ مړونه وژني دغه پل د چا دی چې ګام پر ګام راته ولاړ دی دا پاگل د چا دی په سپینه ورځ مړونه وژني دغه پل د چا دی د واکمنۍ دی لږ وخت کیږي دا مغرب پر څه د واکمنۍ دی لږ وخت کیږي دا مغرب په څه تا ته معلومه ده د وخت دا مورچل د چا دی او تا چې څه وکړل ریبل هم په تا پورې دي تا چې څه وکړل ریبل هم په تا پورې دي تا چې په دار کړی ته خبر یې دا اتل د چا دی تا چې څه وکړل ریبل هم په تا پورې دي تا چې په دار کړی ته خبر یې دا اتل د چا دی ته د خپل ظلم نارواو ته دوام ورکه خو ته د خپل ظلم نارواو ته دوام ورکه خو ژر به ښکاره سي پېښور پټه کابل د چا دی ته د خپل ظلم نارواو ته دوام ورکه خو ژر به ښکاره سي پېښور پټه کابل د چا دی او ستا د لاس نښه مې اوس هم لکه غمی ساتلی ستا د لاس نښه مې اوس هم لکه غمی ساتلی دوی ماته وایي په نرۍ پزه چارګل د چا دی او شادمنه مه یې اوږدوه حالاتو پرېکړه کړې شادمنه مه یې اوږدوه حالاتو پرېکړه کړې هر سړی پوه دی چې دا دومره ښه غزل د چا دی ډېره مننه